السلام علیکم امید دې چې خو به تاسو ټول دا په یو نوی بلاک کې هر کله وایم ناراضه چې نن ورځ بلاک شروع کو خبرینه یو ول سمر وجل الله خیر سره او تقریبا ماس په 3 بجې دې جمع بلاک سٹارټ شو او موسم چې لیکن نو صدارنګ غره دا چې تک سور دمر دې روجی چې دغه نور اوکرانی ته طرف ته روان دي الله پاک دې خیر وکړي څنګه چې تاسو په نوې بلاک کې پته لګی درې غنج مونږ کړي د خپل مین چینل لپاره ویډیو خو پاره ویډیو کې وای سور وغیرہ دار سره پاتې دي نو ویډیو شوټ چې کنه غلا خیر سره کمپلیټ شوی دی نو نن زرا غلې ما سټوډیو ته او ان شاء الله کو خدای کړي هی کنه نن مونږ کو د خپل ویډیو چې کنه وای سور وغیرہ دا بلاک بکو گپ شپ لګو ته چرته زایما نو مونږ سره اوسه هر ایمر باقی ویډیو ایډیټینګ وغیرہ کمپلیټ شوی دی کنه ویډیو مې اوسه کړی دا او زوم مرګر راغلی ملیشانا ته لو مغه خوایل بل د مای پیډ کوم سم مسله اپډیټینګ راوندې دا شي او چې ان شاء الله به وای سور کو دا اوسه ای پیډ پروت ته اپډیټینګ دا او دا دواړه لکان ناشتي میچ تا نمونګه ویډیو چې راکنه او صرف مطلب وای سور چې نه غا دی ای پیډ ته دا اپډیټ شې مې بابا مونږه کار شروع کوو هاوای نو اخر کار له هر سره زمونږه وای سور چې راکا کمپلیټ شو ان شاء الله کو خدای کړه هری نو سبا به تاسو ویډیو ګورئ سبا یا نن مطلب دا بلاک چې تاسو ګورئ کې دي چې تاسو ویډیو کتلی می وځ دا خبره ده کنه برو چې دا وینې انور چې کنه ډوب شوی ماځي غری ټیم نه نو بس ځان ته ارو مونږ کو او مانځه نه بعد بیا ان شاء الله ملاوی کو غپ شپ لګو چلته زایما سټے ټیون مازیګر موز مې کو اوس دا څه کار دی کنه زم بازار کې مې څه کار دی لګي دوايا نه دی اگر اخلم او د بل چا سبي ګار دی باغې مې زم نو څه کار دی غکو او بیا ان شاء الله مې لاوي کو بکور نو راځي ولزو بازار ته بای ګذر تاسو څه کارونه کوي کنه بازار ته مطلب سودا مودا لږه روز روزي په میاشت کې نو مازیګر ټیم کې مزه کوزه نو مطلب دا چې ګرمه ټیم بیا سار ټیم بیا ځکه چې مازیګر ټیم کې موسم خو دوم رضيات رشي دوم رضيات غنه کنه پته نشته تاسو سره بازار نو غته مونږه بازار کې ډیر زیات رشي ډیر زیات غنه بس ټول خلک سودا لاو دي نو ځړې په خپل راوته باندې ستو باندې کې خو ځال لا دي خیرو کې چې سکیږي ګورو کنه خبرو کې صدا سه وشو غنه چې زماره بازار کم کارو غنه زه ډیر ځستلې مل خیره سره د څنګه راکو شم میسج راته شو چې مطلب ستاره بازار کار چیرې غنه شوی دی نو بس د بازار نه پات شم واپس مو کړه وسره رسید ما خپل کور ته دا چې کما هم ته ټیم لګ دی روزه ماتي دا میلاوی ګرو جماعتي نه بات د روزه ماتي لپاره مې ځان له تیار کو د پودینی شربت لګه غونډه کې پودینا د هغه سره لګه غونډه کې ګوړه او دونه امبانو د هغه سره لګه غونډه کې پي کوسوکم د مهدی بیماری کنا غری دا شربت ځان له تیاری سار دی پنار باندې سکی مطلب کوچا کې کنا او پروجا کې دی ما روزه ماتي په ټیم کې نو مایدا به برابر ان شاء الله او پروجه ماتي بس بیا چای ها بھائی اوس په دې ټیم کې تراوی وشوي واپس رالم کوړ تا او بھائی چې څنګه تراوی وشو واپس رالم کنه یو بیډ نیوز راته ملو شو بوري خبر راته ملو شو بھائی داسې کی سره کنه مونږ جنن کوم ویډیو وکړه کنه د خپل مین چینل لپاره نن مطلب مونږ وای سور وغیرہ ارسه چې کنه کمپلیټ کړو مونږ وای بس ما مې بس ارسه کار مار ټول ختم شو خو کیسه داسې وشو کنه چې زمونږه ویډیو چې راکنه نا غا مطلب په ایډیټر کې سم مسله راغلی دا اوس را د نیم میسج جو کوی چې مطلب وای سور چې مونږه کم کړی دی کنه نا غا بیا کول غواړي تاسو ته پته را په ویډیو شوټینګ کې مطلب زمونږه په ویډیو کې ګران کار سره تاسو ته پته را د ټول نه ګران کار چې کنه غا وای سور دی ځکه چې مطلب سړی د کیمرې مې ته کمی خبرې کړي کنه نا غا به دوباره بیا کوي او مطلب سړی په هغه ټیم کې کیمرا سړی ته لګیدلی سړی اکټینګ کوي او بیا وروسته خبرې هغه په هغه انداز کې سړی نه روزینه نو ډیر زیات ګران کار دی وای سو ورو نو بس ګور وسره نه میچ بس ګورم
نو کوشو خپا کو نو شن انشاء الله کو خدای کړه هری سبب دا وای سور وغیرہ سې جری کنه بیا کول غواړي دا راته بل مصیبت جوړ شو خو زبس الله پاک دې خیر وکړي مونږ ګوره دومره مهنت کو استاد سره پارا ویډیو جوړو او مطلب دومره وای سور اړه سپی کو اکثر راځر بګی دا کی سیمو شو پدې کې تاسو نو ویډیو ګوره نه لایک کوي یا دا تاسو خنه کوي کنه دا ورسته تاسو ویډیو لایک کوي ویډیو لایک کوي تاسو ویډیو نه لایک کوي نو خامخاره سره ویډیو لایک کوي وس په داسې کار وکنه برو چې بس زه به داسې کار کوم چې ما ته بلاګ ایډیټنګ مې نه زه به ورته بلاګ ایډیټنګ وکړم او بس د کېږم ځکه چې دا اوسه د لږ ټایم بعد به بیا پاسېدل غواړي پېشمندیله او بیا به انشاءالله که خدای کړی هېرې سبا وایي سور بیا کول غواړي نو بس کړاوونه دي او زمونږ بې سر دی خو زه الله دې خیر وکړي نو اوس تر نه اخلم اجازه ته د راروان بلاګ پورې که چېرته نن بلاګ هم شاټ راغلی نو هغې هم بخنه غواړم ځکه چې روژه ده که نه او په روژه کې بس دغسې شاټ شاټ بلاګ راځي یاره زه ډېر کوشش کوم خو بلاګ رانه اوږد رانه شي نو انشاءالله خیر کوشش پکو مونږه مونږه خپل کوشش جاری ساتو تاسو داسې کار کوئ کنه چې کمنټس کوئ ښکلي ښکلي نو زما ته مطلب موټیویشن ملاویږي نو زما بلاګ چې دی کنه هغه بیا اوږد راځي د راروان بلاګ پورې خپل رول اجازت ورکوئ د خپل ځان خیال ساتئ د خپل چاپېچل خیال ساتئ د لوی الله په امان.